دا دیا لسکار دا تیپ چې دغه ما په سعودي عرب کې کړی او تخ یعنی لسکار چې دی لکه کراچۍ کې او دغه شان چې دی لکه دو کال د پېښور دا پېښور کوم دو کال وشو او جی او لا لګیا یو سر پور ان شاء الله دا خپل تر تاسو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم په غزا چې ډیر بهون کې مهربان عظیم تاسو روز تاسو منګر انتظار شاه قدرمن دوستان چې تاسو را ډیر پښتنو کړي وی چې اوداس حجیم د لاټ چې زموږ علاج په کم وخت کې وشي دا غي نتیجه چې کوم دی ان شاء الله زر تر زر بس تاسو تر مه ته وي موږ راغلیو د هسګول سي پترو باندې چې کوم دی اوداس حکیم سره چې ډیر کم وخت کې د ډیر غټو بیماریانو علاج کوي قدرمندو نن را سره ناس ګران میلما دا غی نه پښتنیم کو او دا غی نه چې کوم دی د کم علاجونو علاج کوي هغه مون تاسو ته مه تراړو خو موږ سره اوسې راځي د ګران میلما چې کوم دی پیژنګلو تاسو سره کوو زمونږ دا مینوال وګوري کلیوال وګوري وطنوال مرګری وګوري مسافر مرګری وګوري دوی سره اول مختصر پیژنګلو کوي السلام علیکم ورحمت الله زمانم ده حکیم محمد افضل سلفی او زره چاشدی اوسیدونکي ما او ټیپ شوبه کې تقریباً 24 سال شو جی او ز دا 400 گورنمنٹ ہائی اسکول نے چیزیں لگا ماں میٹرک کھڑے او بیا پتی کی چیزیں لگا منسلک یو جی ہاں جی دا دین مخ کی چکم دی تاسو علاجونه کم دی کی کڑی دی تاسو چکم دی دی تجربه کم زین حاصل کړی دا ما ایف ٹی جی ایم کړی دی بل خبر چې د نظریه مفرد ازا دا دسی کلیه ده چې بالکل لکه تیر به هدف علاج دی لگا دا نو په دغه طریقه باندې علاج کوو یعنی یو خو چیرې سائنٹیفک علاج دی او دویمه دا خبره ده چې لکه یعنی خطا نه ځي نو په دې کې ډېر یعنی پیچیده مرضونو چې دی لکه علاج کیږي ډېر ګرانو مرضونو هغه علاجونه چې دغه اپریشن لازمی ګڼي هغه چې دی هغه پکې کیږي ان شاء الله تعالی دغه علاجونه موږ سره شیر کړئ چې تاسو سره درسس علاج کوئ په دغه را سره لګوئ په دې کې زیاتره چې دی لکه ګردې فیل دی دغه شان د شیدل کا د پترخي پتری دي او د ګردي پتری دي او د سي شیدل کا ډیر لکه دغه تلاسیمیا چیرقان او د سي د رحم رسولې شو د سي برین ټیومر شو دغه د دماغ رسولې دغه شو چې په کم ځای کې چې د اپریشن ولي کی چې د اپریشن په کار نه تا کې بغیر اپریشن نه ټول علاج کیږي ان شاء الله تعالی او جی او دا تور جړې ازل جړې د سي بواسیر خونی بادي لکه دا خپ دغه باندې خپ طریقه خلکو دا خیال جوړ شوی چې لکه دا علاجونه لکه نه کیږي خو الحمدلله دا خپ ګارانټي سره کیږي ان شاء الله تعالی او جی دا راته وې زمون په علاقه باندې د مردوم شماري مطابق چې کم دي د بلډ کینسر شو یا چې کم دي زړې شو تور زړې شو دا زمون په علاقه باندې ډیر زیات سی وای دي نه پر تاسو طریقه کار تاسو سره سړي او د دې بچ کم دي یو مریض به راځي دلته بچ کم دي سس بزان سره وړي د میډیکل رپورت پر وړي یا بنور سره وړي دا غلګ معمولی تفصیل کرا سره شیر کړي هر یو علاج چې مریض کوي نو هغه کې یو نیمه چې باغه کې د رپورت ضرورت نشته او نور چې دا چې څومره علاجونه دي کدا د ټیومر دی کدا د هپاتایټس سی دی کدا د شوګر وغیرہ څومره علاجونه چې دا هغه بغیر ټیسټونه لکه موږ نه کوو ځکه چې انسان سره څه ثبوت نه او په کم طریقه باندې لکه سړی علاج کوي ځکه چې مخه د څه پروف نه ز سړی سه علاج کوي نو په دې وجه چې دا لکه موږ بغیر ټیسټونه علاج نه کوو او ټیسټ ضروري دی کم مریض چې موږ راځي دا غیر هغه په کار چې اول نمبر کرابطه وساتی نو موږ ته بیا وای شي دا پلانکې ټیسټونه وکړي نو دا غیر نه پس به تاسو موږ سره بیت ساتي دا دا راته وای چې دلته مریض راشي کوم دا غا تاسو علاج یو کو فرس کده دی ریزلت په تاسو څومره وخت دی خلکو لور کوي مو خو هغه د مرز نوعیت ته لګه اوس مثال یو رسولې مریض دی یا د هپاتایټس سی یا بی ای مریض دی نو دا د کلونو کې راځي او د ډیر کلونو پس لګه دا یو سایډ افیکټ شي لکه مثال د باندې راشي لکه او د بیمار شي دا په دوه درې ورځې کې خونه کیږي او دا تقریبا هفته او 15 ورځې چې دی لکه 15 ورځې هفته په دې کې ان شاء الله دی ریزلټ راوځي او دا سره هم شیر کې دلته چې کوم دی زنګ پر علاقه باندې زیاتره دا غریب چې کوم دی دا علاقه چې کوم دی غریب دا یو پسماندا علاقه دی لپاره غریب لپاره به آیا تاسو گزاره کوي کنه
او تاسو د پیس متعلق کوم څه وایسا او څه طریقه ده پیسو؟ بالکل ان شاء الله تعالی دا خوشی دل کا زما خپل دا طریقه کار ده چې ما سره غریب او امیر ټول چې دل کا الحمدلله ما نه یوم نه نه امید کی او خپ صحیح طریقه باندې لکه څنګه چې مالدار علاج کوم چې غریبانان لکو او ان شاء الله مونږ په دې خپل دواخانه کې یو څه داسې پرته چې مونږ د غریبانان د پاره لکه کوو لکه دغه مونږ نه امید نشي تل لکه علاج کوو ان شاء الله تعالی. او جی دا راته وایي چې دلته تاسو سره کوم دلته دا تاسو کوم حکیم دواخانه کول وکړي دا آی دی تاسو سره ثبوت رجسٹریشن شته دی کنه د حکومتي؟ نه الحمدلله ما خو چې دغه ان لیگل کار نه کوم ټول چې دغه ما سره چې دغه ثبوتونه شته دغه رجسٹریشن دی باقاعده ما رجسٹریشن کړی دی او د دې هر څه لیگل دی ان شاء الله تعالی. دا چې کوم د تاسو څنګه رجسٹریشن حواله ورکړل دغه حواله ورکړل اخیری پښتنه د نړیوال رما چې دلته زمنګ تاسو منګه واضح کړل چې د پیس په حواله باندې تاسو سونه ویلې دوی خبره ده تاسو د دین مخ کې چې کوم د کارونه او تاسو چې کوم دغه دکان دی یا یو داسې اداره ده دا تاسو کوم کوم زینو کې کول وکړي د دې لکه معمولی وضاحت را دراږي جی. ما خدا تقریبا دیار لسکال چې د سعودي عرب کې دا کار کړی دی او دغه نه پس چې بیا دلته کې کې پیګه کې چې د لکه ز بیا را لمه نو دلته کې د بارولي کې زموږ د پیله دواخانه ده او د دینه چې دلګه الحمدلله اوس چې دلګه ډېر خلک مستفید شو او بل دا خبر چې فیس وغیرہ چې دینو فیس زمونږ دغه 300 روپے مونږ فیس اخلو لکه د عام سړی نه او جی او نور چې کوم د دوی پیسې بس هغه هټکو نور چې دلګه څه خاص دغه نشته ان شاء الله تعالی. او قدرمندو څنګه تاسو معمولی غونټه کې کلیپس کې وکړل چې کوم دی دا یو عام دکان نه دی دا د زمونږ د ژوند خغه رڼا ده کوم چې مونږ په تیارو کې پاتې شو د ډیری بیماریانو سره موږ مخامخ یو د خغې علاجونه دلته په لږ وخت کې موجود دي او ان شاء الله د دوی چې څنګه دا تجربه د سومره ایکسپیرینس دي دا تاسو ته هم محترم ده. قدرمندو د خپل پروګرام راټولوم خو په دې یو دوه خبرو باندې چې نن سبا زمونږ هسپتالونه هر څه ډیر شوی لري خو دې سره چې کوم دی ټینشن هم ډیر شوی دی. قدرمندو د هغه بیماریانو علاج هغه ټینشن ختمولو لپاره راځي د حکیم صاحب سره ملو شو او په ډیر لږ وخت کې چې کوم دی داغې نتیجه چې کوم دی زموږ مخې ته راشي زمونږ ټینشنونه زمونږ د حکیم صاحب سره ختمیږي. قدرمندو خپل پروګرام راټولوم مالا اجازه راکړئ چې کوم دی کې خاط آباد بریالي اوسئ.